د کابل نیوز رندون کو السلام علیکم. نن خبرونه ته خره خلاص اوسنۍ خبرونه مو له هواده بهر کډوالو وضعیت ته ځانګړې شوې ده. د کډوالو پرخه د ملګرو ملتونو استازي ویل دي چې نړیوال ټولنه باید افغان کډوال هیر نکړي. د ملګرو ملتونو د چارواکي یادونه کړې ده چې د نړیوال ټولنې ډیری پاملرنه د منځنی ختیځ هیوادونو ته په ځانګړې توګه د عراق او سوریه کډوالو ته شوې ده او افغان کډوالو دوی څخه خیر شوي دي. بل لور ته په یونان کې په لزګونه افغان ماشومان چې اروپا ته تلو لپاره حرکت کړی وو هلته بند پاتې دي او له نامعلوم وضعیت سره مخ دي. دا چې دغه کډوالۍ اصلي دلیل څه ده، حکومت به ورته پاملرنه وکړي که نه، او بالاخره څنګه کېدی شي دغه وضعیت ښه شي، د موضوعات له خپلو درنو میلمنو سره څېړو. موږ سره میلمانه دي د افغانستان د مدني ټولنې د فدریشن مشر ښاغلی صدیق انصاري او د بشري حقونو مطبوعاتي دفتر مشر ښاغلی ډاکټر رفیع الله بیدر. بخیر اوسئ انصاري صاحب. د ملګرو ملتونو ویلي چې باید افغان کډوال له پامه ونه ایستل شي، نو دا په څه معنی ده؟ واقعا اوس له پامه غورځېدلی دي افغان کډوال؟ که غورځېدلی اوسي د دا خبره کوم اغېز به ولري که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنه ډاکټر صاحب بیدار او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. لبه د مرغه د دری یا څلور لسیزو تپل شو جګړو له امله په میلیونونو افغانان کډوالۍ ته مجبور شوي او د مهاجرت او فقر شپې سبا کوي. هغه چې پخوا مهاجر شوي وو اروپایي هیوادونو ته او یا هم ګاونډیو هیوادونو ته، او هلته د ځان لپاره د امرار معاش او د ژوند سهولتونه برابر کړي، هغوی لا تر دې نننیو ښه دي. مګر دغه اوږده تپل شوې جګړه په افغانستان کې د بیکاري، فقر او بدبختي د دې سبب شوې چې نه یوازې په کور دننه افغانان د خپلو کلو کورونو پرېښودو ته اړ شي او لویو ښارونو ته مخه کړي، بلکې ګاونډي هیوادونو ته په مهاجرت ته اړ کیږي. او د دې ترڅنګ زموږ ډیری ځوانان د کار او اقتصادي فقر له امله یو شمیر اروپایي هیوادونو ته مخه کوي، خپل پوله پټۍ خرڅوي یا قرضې اخلي او دوی زی د ترکیې د لارې، د هند د لارې، د ایران او د یونان د لارې په ډیرو سختو شرایطو کې چې اکثریت اوس دا کډوال خو تقریبا اوس په اروپایي هیوادونو کې هم بې برخې کالته افغان کډوال شته دي د یونان په ګډون باندې. بله، آسیایي هیوادونو کې هم شته او ګاونډیو هیوادونو کې هم شته چې یو شره 5 میلیونه قانوني کډوال پاکستان کې ژوند کوي او همدوم رشمیر بغیر قانون تو ژوند کی. ایران کې هم همدا وضعیت ده. ملګرو ملتونو د اندېښنې څرګندوي چې د کډوالو افغان کډوالو وضعیت ته باید پاملرنه وشي. د چې ښکار د دې اوس ورته پاملرنه نه شي کېڅه نه په ډیره هیوادونو کې. مونږ او تاسو کولن ګاونډي هیواد پاکستان ته وګورو، هلته په شکل د اشکالو افغان کډوال زورول کیږي، په زور د پاکستان نوستل کیږي، زندانونو ته لیږل کیږي. پاکستانی تلویزیونونه ډیر فلمونه خپاره کړي دي چې د دوی کورونه ورانیږي، د دوی کنډوالۍ ورانیږي، جایدادونه لیلام ته وړاندې کیږي. دغه راز په ایران کې مونږ او تاسو ګورو چې افغان کډوال دې ته مجبوریږي چې د سوریې او عراق او نورو سیمو، حتی د یمن جګړو ته لاړ شي د دوی د انتقال لپاره کارګو ته. په دې برخه کې اوس نړیوالو ټولنه څه کولی شي ساسو په نظر باندې؟ آیا دوی کولی شي چې پر هغه هیوادونو چې افغان کډوال ته میشتي او دغه سي غیر قانوني چلن سره مخ کیږي دوی په فشار راوړي چې نړیوال کنوانسیونونه ومني یا نه؟ بل څه کولی شي؟ ضرور، د بشر حقوقو نړیواله اعلامیه د حکم کوي چې هر انسان د دې حق لري چې ځان ته د مسکن او د سکونت ځای انتخاب کړي، د نړۍ په هر کونج او کنار کې چې وي. لکه څرنګه زموږ استاد اساسي قانون حکم کوي چې هر افغان حق لري چې د افغانستان د خاورې په هر برخه کې ځان ته د سکونت ځای اختیار کړي بي د هر ډول تبعیض نه. دغه سي د بشر حقوق نړیواله اعلامیه بیا په ټوله نړۍ کې انسان ته د حق ورکوي، مګر هغه تبعیض چې د افغان مهاجرینو سره نه یوازې په ګاونډي هیوادونو کې بلکې په اروپایي هیوادونو کې کیږي، په امریکا او په کاناډا او په استرالیا کې کیږي، په بریتانیا کې کیږي، ډیره هغه ځوانان چې د اقتصادي فقر او ستونزو له امله یا هم د ژوند حالت د تریخوالي او یا نامنۍ له امله
دغه هیوادونو تزی بیر تر ریپورت کیږي او رالیګل کیږي افغانستان ته چې هغه بیا دلته په نور ستونزو اخته کیږي هغه چې په ایران کې دی هغه په مخدره مواد اخته کیږي بیر تر رالیګل او یا نور ستونزې نړیواله ټولنه چې ملګرو ملتونو پیغه کړی څه کوي دلته د ملګرو ملتونو او د نړیواله ټولنې مسولیت ده چې دوی د بشر حقوقو د نړیواله اعلامیې او د نورو نړیوالو کنوانسیونونو او د بشر د حقوقو ته په درناوي سره د لکه څرنګه چې د دوی خپل هیوادوال ژوند کوي هغه سهولتونه دوی ته مهیا کړي او د بشریت او د انسانیت د ارزښتونو په اساس دوی پریږدي چې په هوسا او آرامه فضا کې ژوند وکړي او د ستونزو نه نجات پیدا کړي. فکر کوي دا څه به د دغو هیوادونو لخوا مخصوصا د دوو ګاونډیو هیوادونو لخوا ومنل شي چې معمولا له کډوالو څخه ابزاري استفاده کړې ده؟ متاسفانه نه. موږ چې په عمل کې ګورو ایران او پاکستان دواړه د بشر حقوقو د نړیوالې اعلامیې هغه هیوادونه دي چې دغه اعلامیې منلې ده په او د کنوانسیونونو سره هم دغه دي او د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې هیوادونه دي. د هغه افغان مهاجرین چې په ایران او پاکستان کې اوسیږي دا نه ده چې دوی مفت اوسیږي. د ملګرو ملتونو د خوانه دوی ته کال په کال په هغه ځمکې چې افغان مهاجرینو کمپونه دی ورکه د هغې اجاره یا کرایه ورکول کیږي. د افغان مهاجرینو په نوم وختن فوختن دوی ته پیسې ورکول کیږي. د ملګرو ملتونو او بعضی نورو نړیوالو مرستندویو ټولنو د خوانه او یو شمیر نور هغه افغانان چې هلته کاروبار لري هغوی خپل ځایونه په کرایه نیولي دي، خپل ځان ته یو څه ګټي او بیرته څټي. هغه افغانان چې مسلکي کار کوي، مثلا موږ او تاسو هغه ترکمن دوستان چې لرو چې هغوی قالینونه جوړوي او پاکستان ګوري چې د دوی ګټه ده په کې هغوی ته حتی شناختي کارډونه او تذکيري ورکړي پاکستان. یعنی هغه څوک چې په دغه شوې د کار ته هغوی بالکل هغوی باندې فشار نه راوړي. ډاکټر صاحب، یو خو د ګاونډي هیوادونو موضوع ده، یو بل اروپایي هیوادونو ته ډیری افغانان کډوال کیږي، په دې کې ماشومان هم شته دي او له دوی نه کېدای شي د لارې په اوږدو کې ناوړه استفاده هم وشي. دلایل ګڼ دي چې تر ډیره حده پورې کورنۍ دلایل ته متمرکز دي. له جګړې نیولې بیا تر نامنې پورې، شاخه کارونو پورې او نور مسایل پورې شته دي. ولې د پاملرنې نه کیږي هغه لاملونه یا هغه دلایل چې دوی د کډوالۍ ته مجبورۍ حل لپاره اقدام وشي؟ دا به اوس ستونزمنه چې د لنډې مودې لپاره مثلا یو کال موږ وخت ورکړو یا دوه کاله دا ټول ستونزې حل شي، دا ډېره مشکله وي. ولې که اوس کار شروع شي کېدای شي راتلونکو 15 کلونو لس یا شل کلونو کې یو څه ژور بدلون راشي. واقع بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو په اجازه، زه فکر کوم په دغه 15 کالو کې اوس تازه نقد خبره وکړو چې دولت داسې یو قوي برنامه د فقر د کچې د کموالي لپاره په افغانستان کې نه لرله تر څو د خلک مجبور نشي، هم د فقر د ضایع لپاره، هم د ځوانانو د بیکارۍ د مخنیوي په خاطر. دا ټول د دې لامل شو چې زمونږ ځوانان د یو ښه ژوند په خاطر ګوري، دا په هغه چوکاټ کې هم نه راځي. سړی چې تعریف دقیق وکړي، افغانستان د نړیوال کنوانسیون د مهاجرینو د حقونو امضا کړی دی د ښه بخته. په هغې تعریفونو کې په ټول نړیوال سره کوم من جمله نړیواله اعلامیه د بشري حقونو په هکله چې کومې ده، په هغې کې راځي چې د سیاسي، اتنیکي، نه پوهیم نور مذهبي تعلقاتو منصب کېدو د وجې نه د یو څه طبیع سره په دې ملک کې که چېرته مواجه وي او د دې د وجې نه مرز باید عبور کړي، هغه سرحد باید عبور کړي او دغه شرایط باید ولري. یعنی زموږ اوس ډېر اقتصادي هغه دي مهاجرین دي کنه، د بد ژوند نه، د بیکارۍ نه، امنیت نشته. د اقتصادي مهاجرین دي بیا هلته چیزی نور مسایل مطرح کړي، دوسیې ځان ته جوړي، په هغه اساس باندې مخته ځي. چلته بیا د ضرر افغانستان ته ځکه چې افغانستان یو ناوړه څیره وړاندې کیږي. طبعا دا خبره ده چې دا شنه اوس وکړ زستاسو اصلي هغه تر ازمه په دې کلونو کې کارونه شو دي په خاطر باندې پلارونه او میندې هم د دې نه ډېر استفاده کوي. د ماشومانو په هکله مشخص راشو چې ګویا په ټیټ سن کې چې دا ماشومان موږ لیږو نو هلته ښه قبولیږي. نه یو هغه شته د اروپایي هیوادونو لپاره په اسانۍ باندې سهولت باندې دفتن درس شته دی او دفتن ښه تامینات اجتماعي ورته شته دی. ګورې زموږ د بشري حقونو خپلواک کمیشن تحقیقات ښیي ګرچې موږ په داخل افغانستان کې یعنې جغرافیه د افغانستان کې کار کوو، 15 ماده ده، ولې زموږ معلومات د
ایران سره د ماجرو پک په پوله باندې مونږ یو څه ناظرین لرو چې هغه د اطفال لپاره ګمارلې دي او یونیسف ورته مشور کوي د هغوی په مرسته باندې زمونږ دوه نفر هلته دوه نفر په تورخم کې کله نه چې دیو په سوجوهاتو باندې یا د خپل رضا باندې راځي مونږ هغه سره مصاحبه کوو چې څه حالت دلته پیټر شو ده د خپل کیسې باید وکړي او ماشومان سره په دې خاطر باندې چې د هغه مسترد شویم دي د ایران کې دا خبره ډېر پروسه کال غلې شکل کې ډېر اطفال په استلا راغله زدا وایم چې معلومات زموږ خې چې د کور نه دیو حرکت کې یا د پلار درزا او رغبت سره په استلا یو چا سره کوي دیو سره اکثر وخت غټان وي په دغه لار کې تر څو چې د بارډر پور رسیدي سرحد پورې هم دیو د ناخوالو سره مخ دي د غټان د خوانه تجاوز جنسي دا خبره شته بیا سرحد نشي ووري تر هغه ځای پورې چې مطمئن نظر د کم زیات زی تر هغه ځای پورې هم د ناخوالو سره مخ دي مونږ په ایران کې او په پاکستان کې ډېرې دغه سپیخ نه لرو چې مامورین رسمي مامورین د دولت مامورین کوم دغه سی رفتار ورسره کړی طبعا وهل تکول دا خبره شته ولې تجاوز جنسي دانه ولې خپل افغانان چې غټان یا کوم مزرعه کې چې کار کوي دی په اصطلاح کوم زراعتي برخه کې چې کار کوي یا ګلان جوړي یا په اصطلاح زراعت کې کار کوي دی سره غټان افغانان هم دي دی د شپې په داسې غټو بارکونو کې وتاقونو کې وسیږي ډېر کسانې په غېږ کې یعنی ډېر ناملایمات شته دا چې په دې برخه کې پاملرنه اول نه ده شوی اول نکي یو صورته دولت خو خپل عاجزی وځ په دې باندې وړاندې کوي چې موږ ډېر وسایل نه لرو د دې لپاره امکانات نه لرو چې ټول دغه مسایل کې ولی دا نشي کېدل توجیه شي د بشری حقوقو خپلواک کمیشن کچیرته د بیرون د سرحد نه کار نشي کولای دا په اوتوماتیک شکل باندې شپږم او اوم ماده د اساسي قانون را په یادوي چې هلته د دولت مکلفیت ده چې په بیرون کې او د بشری حقوقو نهادونه هلته کار نه کوي نو د دولت اساسي مکلفیت چې حراست او حفاظت د بشری حقوقو د افغانستان د ادب او د شهروندانو په اصطلاح د دولتي مکلفیت جوړیږي پس زمونږ نمائندګۍ زمونږ کنسولګری هلته په اوتوماتیک شکل باندې د دې ټولو مسایلو حافظین دي او د بشری حقوقو او حافظین دي چې زمونږ ډیپلوماټیک ادارې یا کنسولګری سفارتونه یا شارجه فلم نو کار نه ده شوی او دا کار پیل شوی هم نه دی لا فکر نه کوي چې دا کار نه پیل خندونه لا زیاتی او اړتیا ده چې باید کار پیل شي متاسفانه چې په ایران کې او پاکستان کې زمونږ پاکستان کې نسبتا خو دی وسکي د ایران کې هلته ډیر افغان ماشومان پراته دي دا بارکونه تاسو داسې پراته دي په بهر کې پراته دي نو کومه خو باید خدمت وکړي یا دی خو کې یا خو کې او څه خو باید وکړي بله دیو په خټو کمپونی کې کار کوي لکه فرزن چې په نامه باندې یو کمپ دی افغانانو دوسیدلو ځای دغه سی واړه ځای نه او دغه سی نور ځای نه چې متفارق ځای نه دي دیو ته متاسفانه چې زموږ ډیپلوماټیک ادارې قطعا دغه ځان کې دغه جرأت هم نه پدا کوي او ځان ته تکلیف هم نه ورکوي چې دی ولار شي دی افغانانو د ژوند خبر شي به خصوص درې حالات دي اوس په ایران کې هغه ماجرین چې مدرک معتبر لري دغه یو ښه حالت دی چې معتبر ما دویمه درجه خلک چې دغه سي مدرک نه لري یا یې باطل شوی دی هغه مدرکونه دا او درې ما غدي چې سرحد نه وختلې دي ولی هغه ځای پور لاندې درسیل کوم راته جوړ دا ډیر سي پزیره دي دغه دوه ګروپونه په هر لحظه کې کولای شي چې د پولیسو په سلام ویني شو به تر واړي په حساس کمیشن مشخص وړاندیزونه درلودل دي کوم تر هم درلودل دي طبعا مونږه د هرات دفتر زمونږه چې په سرحد کې کار کوي دغه خلکو سره او د جلال آباد سیمه ایز دفتر چې ډیر وخت زه خپل رئیسوم منګه دغه معلوماتو په اساس باندې اول خو د هغه درې جانبه توافقنامه چې د افغانستان دولت د ایران دولت او د یونیسیټ ترمنځ هم راشوي او د پاکستان او زمونږ او د یونیسیټ ترمنځ کنه درې جانبه دلته د درې جانبه تل البته د ابرومندانه بازګشت خبره ده ماجرونو چې ابرومند شکل کې بدل شي نو ابرومند بیا د څه نه دی کنه منګه دغه شی نه ذکر کوو چې دا ابرومندانه کلمه پر ازمندۍ باندې کلمه دا د دې معنی نه لري چې تبه نیم ساعت ورته وخت ورکړي چې نیم ساعت کې ټول د فامیل غړي باید راټول شي نیم ساعت کې سړی خپل د هغه معاملې نش پاکولای خلکو سره چې لري کنه د قانونو سره فرضاً او په نیم ساعت کې سوق مکتب ته تلل سوق په استلا کارت ته تلل د دې خلکو پیدا کول ډیر به تر حالت دا چې فرضاً خزي او ماشومان د پوتشي ویډیو د فرضاً د ایران د خاورونو را دي مرشي ویډیو
میړی پاتې دلته د کور خاون پاتې یم ماشومان راغلی مور پلار پاتې د 12 د شي چې ماشومان راشي او خزي راشي دا یی بدتر حالت دی دا چې خزي ماشومان الته پاتې شي او پلار ورته لګلې دا نسبتا حالت ځکه دا غي ماشومان د خزي نسبتا تامینات اجتماعي او سشته دی ولی کله نه چې دا خزي ماشومان هغه کې هم پاغي خوره کې پیسره د نپال سره مخ دی هم د افغانستان پښتنه وکړه بیرته راګرځو طرح پړو تاسو مو څه طرح وړاندې کړو انصاری سے فکر کوي اوس دا سنز به حل شي یا حکومت به اقدام وکړي د سنز حل لپاره د افغانستان د حکومت رهبری 13 ورځ هم د مازیرونو په اړه کوم کمیسون لري دوی راغوختي او جلسه درلوده ولته پریکړه وکړه چې د په زور رئیسون کو ماجرینو د راتګ د لپاره باید وي آمادګي او چمتواله ولري وزل ته بیا موږ افغانستان نړیوال فشار مطرح کړي شي بالکل ملګرو ملتونو ویلي چې نړیوال ټولنه باید پام درنو کې افغان کډوال ته تدویم د په زور څوک چې کم کډوال شرباسي دی غو لپاره مخنیوي لپاره دوی ویل چې موږ به اقدام کوو فکر نه کوم چې دلته اوس اړتیا ده چې افغان حکومت د ملګرو ملتونو په مرستې او نړیوال ټولنې په مرستې باندې پر دغو هیوادونو مخصوص د دوه ګاونډو ایران او پاکستان باندې باید فشار راوړي چې دوی په زور افغان کډوالونه وباسي. دلته ستونزې زموږ د کورنۍ دولت د په افغانستان کې دننه د افغانستان دولت د خپل داخلي کشمکشونو او جنجالونو نه نخلاسي دي نو ځکه کډوالو برخه خصوصا حل ده کنه پډیره خاصه کډوالو برخه نه موږ تاسو کدلته د نن وګورو هغه کډوال چې افغانستان ته راستنیږي دا سي مسولین د ماجرینو مونږ پیژنو یا اسناد مونږ ترا رسیدلې دي چې د ماجرینو د پاره خارګوټه تعین شوه دي هغه د الله په توره په درې برخه باندې ویشلې یو برخې د ماجرینو رئیس ځان ته پلوري یو برخې د نورو چارواکو سره شریکه کړي او بل برخې په ډیر فشار او هغه څوک چې ډیر واسطې لري هغه ماجرینو تويشي دا سه خلک زپې جنم چې دغه د ملګرو ملتونو کارتون او اسناد ورسره دي د ماجرات چې بیرته راستنه شي خپل هیواد ته هغه په کلونو کلونو انتظار وستل دی د ماجرینو ریاستونو ادارو ته دوی ته امکانات نه دي برابر کړی رازم دلته کله چې مونږ په کور د نن په دغه حالت کې یو او زمونږ وضعیت دغه سی وی هغه ماجرین چې راشي دی وطن ته اول ته ورسره دی او نوم ریزم کې وعده شوی کور وران شوی په کورنۍ جګړو کې یا په تپل شو جګړو کې هغه اقتصادي ضربې خوړلې مشکلات لري او د گاونډي واد نم په زور راوښل شي افغانستان دلته دغه یو نوم رازمه کم د یاد ماجرینو رئیس یا وزیر یا هم بل چارواکی اخلي د بیچاره بیا مجبوریږي کار ورتنه پیدا کیږي اقتصادي ستونزې لري د بیا د ته مجبوریږي چې بیا فرار وکړي د دې هواد نه یا ماغه گاونډي واتلار شي او یا اولادونه د ته برابر کی چې اغلار شي بارانه یو وادونه ته نو کله چې ما دولت په کور د نن خپل د ماجرینو ادارې نشي کنټرولولای دوی په بهرانه یو پنړیوالو د ماجرینو ادارو او بهرانه هیوادونو باندې څه اثر او تاثیر ولري د ماجرینو د ستونزو په حل اساس باور ده چې دا ستونزې به حل نشي زه فکر نه کوم چې دوی به وکړي شي د دوی برخلیک هغه څه چې گاونډي هیوادونه غواړي هغه په تیرو کلونو کې تجربه خودلی هغه کړی دی په افغان ماجرینو باندې که پاکستان او که هغه ایران دی او که زمونږ اوستاسي ماجرین یونان او ترکیه او نور هیوادو کې پراته دي د اوس په هند کې په لږو نظر کورانه یا افراد پراته دي د ماجرات په نوم چې یا د پناهندګۍ په نوم ملګر ملتونو سره کیسونه درس کړي په پاکستان کې دغه سي پراته دي په ترکیه کې پراته دي په مختلفو خارونو کې او په یونان کې پراته دي د ملتونو دغه بیا څه مون لري شي نړیوال ټولنه دي د افغان کډوالو دا لکه د تیر په څیر یو تشریفاتي او ډیپلوماټیک غږ بوي او لکه په تیر کلونو کې د بیا ملګرو ملتونو څخه لري یو ډیپلوماټیک غږ کوي خو نه کوم مجبوریت لري نه افغان حکومت ته کوم مسؤلیت لري داري لري د ملګرو ملتونو د ماجی مسخیمن څه مسؤلیت نه لري دوی نه لري مګر د ماجیرونو په وړاندې د دوی منډیټ دا وایي د حکم کوي هغه مامورین چې په د ماجیرونو په عالی کمشنری کې د ملګرو ملتونو ناس دي دوی په پاکستان کې د
دفتر لري په افغانستان کې لري په ایران کې به لري په نورو هیوادونو کې لري دا غوي دا مسولیت دی چې لکتر لګي او څه فعالیت کوي یو غک پورته کی او دا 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 د ماجرونو حق هم دی ور باندې مګر په عمل کې دوی تر اوسه پورې په ډیرو مسایلو کې البته په ډیرو زینو کې لکه ما چې اشاره وکړه د زمکو په رانیولو یا کرایولو کې د شوسلان راته د خوراکي توکو په برابرولو کې خپل دنده تر سره کړی دا مګر په دې لوی برخه کې ستونزې لري مشکلات لري یو ورسې پښتنو کوم کونسلر راته ځواب راکې تاسو ویل دغه په سنی حالت کې چې کور کې هم ستونزې دي کور درنه او بهر هم ستونزې دي نو نشي کېدای چې افغان حکومت د کډوال ستونزې حل کړي دا ستونزې به څنګه حل کیږي څه به توشي لیلان کوي د حکومت وسنۍ رهبری په کم خط چې دوی روان دي په دې شکل باندې مشکله ده دا خط باید بدل شي چې حکومت خپل ستراتیژي ته خپل فعالیتونو ته عملی اړخ ورنکي اوس موږ ګورو د ولسمشر ننیولې تر اجرایي رئیس او تر ټولو پوري په داسې حالت کې د لکه دوی چې کمپاین کوي او کمپاینی شعارونه وړاندې کوي او کمپاینیزم مبارزه کوي تر څو جمهوریت ریاست کورسي وګټي کورسی غټلی دی یا غټلی دی او یا ورکل شي وی یا سره ویشلی کورسی ناس دی دوی باید عملی اقدامات وکي او عملی کارونه او ستراتیژي په لار او په کار واچي بيدار صاحب تاسو مخکې له طرحي څخه یادونه وکړه څه مو وړاندې کړی او څه عمل پیښ شوی تر دې اول خو په عملی توګه باندې په هرات کې چې کم ماشومان راستنیږي په مجموع کې د ماجرینو وضعیت یو درې جانبه په میاشت کې یو د اجلاس موږ کوو چې په دې وضعیت باندې وګورو چې دا ماجرین د کوم وجه ناراضي ولې ناراضي کوم حقوق دلته په داخل کې د ماشومان په اړه باندې دغه ماشومان او خزي چې د میړونه بغیر په ستره ده خاوند بغیر راغلي دي د دې رسول تر اصل ځای پورې دا د الټ زمونږه امهنګی دا چې د یو فلټ تاسو په غاړه کې دی په پزیرس مونږ د دې ابتکارات زمونږ په لاس کې دي چې د ټول د عدالت غوښتنې حقوقتنې دیو کتر بدخشان زما په یاد یو څه د فاریاب او الکان او څه د بدخشان دیوس بعضی خپل هغه اصلي تعلقات هم د لاس ور کړی کوم چې د کمزي وو څنګه وو اوس دیو بیر تر سوال تر هغه ځای پورې دا مونږه د بعضی جوګانو سره چې په څه دی دیو را شه د حساب دوی بیرته ډیپورټیږي رد مرکیږي دی او لپاره تاسو دغه سنتي برابر کړی دی رپورټ وې چې شي وي چې نه دي زه تر سعودي او شپ کومک باندې کوم یو کار کوي یو هغه چې مثلا لری پروتو یودونه کډوال شته دي هغه هم بشر دي کنه بشري حقوقونه لري او هغه هم افغانان دي په یو ډول سره تاسو څنګه مسولیت راځي کته هم بهر دی هغه تاسو د 150 مادي سره پټکر کې دي شو وسی ولی مشخصا تاسو تر هوړاندې کړی د حکومت یو دا یو بشري ناورین دی چې ډیر افغانان په استلا بیرون دي سوا جن په استلا بیرون دي هغه وجوهات معلوم دي دا هغه کوم چې کړه د ملل متحد په دې خاطر چې مشروعیت ورکړي دي ته یعنی افغانان چې وزي نو به ځای نه وزي هغه دولتونه باندې هغه هم دی چې دیو بیچارهګان ډیر مجبور دي کنه چې تاسو یو مشروعیت دي وته د پاره ورکول کی بل دا چې د اول د بشری حقوقو خپلواک کمیشن نوې حکومت رامنځته شو موږ د یو لست هغه مسایل چې ډیر پرمختګ پکې نه راشي او د کبد پرمختګ نوې حکومت وکي پسر لوحه کې تقریبا ورسته دي نه چې موږ د تلفات او ملکی تلفات په اړه باندې نوې حکومت یو لس ورکړا چې اول ردیف کې دی بار کې پرمختګ باید موجود وي د تلفات دویم لمرتوب دویم لمرتوب به ځای شي کسان او ماجرین د کې خاصتا په داخل کې مونږ ډیر بيزي شوی کسان لرو د سو وجنه په اسلام د جنگونو تاسو ګورئ کابل کې د هلمند دا سو کال چې پراته دي ما بيزي شوی کسان په دې حق لا باندې اوس د خوشبختۍ زیاده ده چې په دغه عام عمومي تعهد کې چې ډیر لوړو جګ تعهد نه حکومت د بشری حقوقو په پاک باندې لري په دغه تعهد کې مونږ وای چې دغه برخه په کې اله شي دا مثلا په کې اله شي نو په دغه هفته کې محترم رئیس جمهور د یو نیک اقدام کو چې پراستی کمیشن دی د ماجرینو په مسایلو کې خپل ځان قرار ورکړ او دا د دې معنی لري چې دا مسله مهمه ده د دولت ته او د دې ته به یو څه سم باور دا چې باید مخکغلن سړي په خبره برخلاف چې حکومت خپل کرخه بدل کړی ته او د کټوالو ستونزې به حل کړي نو موږ هم دا تاکید کوو چې د بشری حقوقو په اړه باندې حکومت یو غټ تعهد لري تعهد وړاندې کړی دا تعهد کې تر اوسه پورې خو د تحلیل د ورځې نه تر ننه پورې او د تحلیل د ورځې نه تر ننه پورې ابلاغې دي اعلامې دي رسمي وایناوي دي په دې اړه باندې چې زمونږ د بشری حقوقو فعالینو پر دا خبره ډیره مهمه ده ولی اوس موږ غواړو چې په عملی ټکو کې دا پلی شي ډیره مرونه کورو ده ترنو کړه تاسو هم ډیره مرونه تر بیا کې جاري